څوک درته راونه وتل بس بیا زه په دروازه کېنمه چې تر څو راغلی نه تر نتیجې دا د دور نه مخکې په جاهلیت کې کومه قد تحیه کېده یعنی دا سلام په ځای چی استعمال کېدل محسنین او استادانو ته مې درخواسته پانتون نه جنت جوړ کړي جنت کې اولنی سلام د رب العالمین په جنتیانو باید چې سلام وصلی علی سیدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه قال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم وربي زدني علما اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على اهلها مسلمانان ورونو الله تعالى دمتاسو طول نرازيس ورون الله تبارك وتعالى دا خبر وکړه لا دغه اسباب ذکر کی چې په غو کې دغه د تهمت رازي یو دغه اسباب نه چې تهمت په دغه کېږي چې سړی د چا کور ته داخليږي نو اجازه به اخلي حتى تستأنسوا دي اجازت خبره و بیا وی و تسلموا على اهلها کور کې چې خلق وسیږي په غوی به سلام هم واچي اجازت به واخلي او سلام باچي قران پاک دوه حکمونه ذکر کړل لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا چې تاسو الفت پیدا کړئ یعنی معنی اجازت واخلي و تسلموا على اهلها دا کور کې چې څوک وسیږي په غوی باندې سلام هم واچوي دی اجازت او دی سلام خبر خو پاتې ده خو دی اجازت مسله پرون څنګه څه خلاص و دی هر عرف خپل اجازت ده اوس خبر ده چې اجازت به مخ کې اخلي او که سلام ما دومره پرون خبره کړې وای کوم نه وکړې دی قران نه څه معلومیږي چې اول اجازت او بیا سلام ده ځکه حتی تستأنسوا چې تاسو اجازت واخلي او تسلموا علی اهلها عرف عادت کوم ده چې مسله ده سړی کوټې ته داخليږي دفتر ته داخليږي نو اجازه واخلي بیا چې کله په دفتر ته داخل شي سلام باچی یو داسې مجلس وي سړی نه په نیغه مجلس ته روان وي لکه دوته جمعات خیر جمعات کې خو اذن عام وي خو یو بل مجلس وي هلته چې فقط سلام واچي بس دغه سلام الاستئذان هم دغه اجازه ته دا سلام اچول یو دفترونه دي چې دفتر کې داخليږي اول به اجازه واخلي او غنه بعد بیا سلام واچي خو یو حدیث کې راځي چې دی قران معلومیږي چې اجازه په کار د مخ کې وي او سلام وروسته وي موږ تاسو عرف عادت کوم ځای ده خو یو صحابي رسول الله تراغه نه سلام واچو نه اجازه رسول الله صلی الله علیه وسلم بیرته واپس کوه او واپس بیا چې راځي اول بده شو رسول الله ورته وي فقل السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته ادخلوا بیا به اجازه واخلي چې زه داخل سم او کنه حدیث نبی معلومی کی چاول سلام دو غنبات به اجازت خیر د دواړه دی مهم دی د آداب او د معاشری نه مهم ته کی دی دواړه که سلام مختصي او کی اجازت مختصي دواړه کار کولای شي خو د قران له جین معلومی کی چاول به اجازت وي غنبات به سلام الله وی چې تو وتسلم علی اهل هذالکم خیر لکم د اجازت اخیستل تاسو لپاره بهتر دی دی دینه چې یو دم بختتن اچانک داخليږي لعلكم تذكرون شيئا سنسعت واخلي مسلمانانو ورونو اجازه څو کرته اخیستل کیږي واستې اجازه غواړي الته نه درکول کیږي درې کرته با اجازه واخلي کفه درې ظلم تا ته اجازه ملاو نسو بس بیا نو ځه په دروازې کې مکینه یو دا چې ته درې کرته اجازه اخلي نو معلومیږي دا خبره چې نه مسلمان ناشته مصروف ده اغه کوم مصروفیت دي دغه اغه د تا د مصروفیتونو اقوا ده بدګمانی مې پکوا چې ما پری دینه بس اغه سره د مصروف ته یا وی دغه یا په بل مصروفیت کې مصروف ده د تا د مصروفیتونو دغه مصروفیت اهم دي درې کرته اجازه تو اخلا دروازه وټه کو څوک در تراونه وتل بس بیا زه په دروازه کې نه مچ تر څو راغلې نه تنه جګیږي ها دریم نمبر خبره ده چې درې کرته اجازه تخلي مسلسل به دروازه ټکې نه اجازه چې اخیستل کیږي مسل ته مسل دروازه جو ټکوله دا سړی ته په کتو باندې مسل ته مسل یو سړی په داس مصروف ته دیو اجازه دی بل اجازه مند کې به عادت الله سره فرق وي زبا سي اندازه نو کوي
ولې دې لاس منټو کې کېدې چې دا سړی هلته ویده چې څوره چې کېږي نو لاس منټه وځي مثلا ته مثلا په اودس په غسل لګیا ده کېدې چې راوځي چې څو دینه راپارېږ نه تا ته څنګه راوځي اوس داسې مه کوه چې تا دروازه وټکوله بیا سې ټکې تر هغه وخته پورې د سړي ته په کتو باندې دومره فاصله به د هر اجازت منځ کې وي مثلا ته مثلا یو رئیس ته په دفتر کې مصروف ده یو کارمند مصروف ده دروازه ټکې نه خلاصي دومره ورته وګوره چې یو مکتوب لیکل کېږي شاید مسلمان باندې بدګماني مه کوه دا یو مکتوب باندې لګیا ده چې غنه فارغ شي تا ته دروازه خلاصي بیا به بیا داسې وکړي بیا به بیا داسې وکړي که نه بیا قرآن پاک وایي بس بیا وان قیل لکم ارجعوا که تاسو ته وویل شو چې واپس شئ فرجعوا بیا واپس شئ هو ازکا لکم دا تاسو لپاره بهتر ده والله بما تعملون علیم الله په هغو عملونو چې تاسو کوي خبردار ده ښه مسلمانان ورو دلته دا د سلام مسله راغلی دا سلام به زه نن وچېړم نن سلام واورئ سلام ګوره ډېر مهم ده دا د آدابو د اسلام نه ده او د عاداتو د رسول الله نه ده د امت مسلمه د رسول الله د امت نه یو بهترین عادت چې د شرافت او د عزت او د دعا نه ډک خصلت ده سلام اوله خبره به دا وکړم چې د رسول الله د دور نه مخکې په جاهلیت کې کومه قد تحیه کېده یعنی دا سلام په ځای چی استعمال کېدل دا الفاظ به کارېدل حیاک الله اطال الله عمرک انعم صباحا دغه الفاظ به په عربي کې ویلې سبا دې په خیر ده حیاک الله خدای دې زوندی لره اطال الله عمرک عمر دې خدای وکړه دغه الفاظ کارېدل په مجوسو کې به انحنا وه ټیټېدل دا د تعظیم کردارو فعلا چې چاته ټیټېږي انسان ته ټیټېدل نشته د ښه لاس کولول راغلي دي خو لیکن ټیټېدل نشته په اسلام کې دا تحیه نه ده او عیسایانو یهودیانو به لاسونه جګول یا عیسایانو کې عادت دا و چې په پزه باندې به یې لاس کېښوده دا هم د دوی تعظیم و ښه اوس هم په د عربو کې یو دستور شته چې چاته ووایي که نه وایي براس والعین موږ وایي سر سترګې یا په پوزه باندې لاس درته کېږدي دا د کامل انقیاد یو ترجماني ده خو به هر صورت چې اسلام راغی که نه دا ټولې تحیې ختمې شولې اوس موږ تاسو پیشکشي او ستړي مسې د هغه سلام السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته دا سلام خپله دعا ده ګوره د دعا یې داسې ده السلام علیکم الله هم د هر قسم آفاتو بلیاتو نه بچ کړه ورحمة الله دې الله رحمتونه دي در باندې وبرکاته او الله دې ګناګون برکتونه در باندې وکړي دا ټول موږ تاسو کورونو کې غواړو چې دغه دعا وسي دا څومره یو عجیبه دعا ده که دا دعا تا وکړله او قبوله شوله او هغه تا وکړله هغه درته تا ته دعا وکړه وعلیکم السلام ورحمة الله وبرکاته او ګوره لویه مهمه خبره دا ده دا دعا ده او دعا د مسلمان د مسلمان لپاره الله قبلی ښه ولې د تا خوله په حق د دې بل سړي کې پاکه ده له ګناه نه او دا د بل سړي چې تا سلام پرې اچولی دغه خوله ستا په حق کې پاکه ده نو دا څومره لویه مسله ده کور ته داخل کړه سوی سلام دې په ښځو واچو زموږ عرف عادت کې سړي سلام په ښځو نه اچوي وایي دا د بېغیرتۍ مسله ده وایي سړی زه خاوند یم ښځې باندې سلام څنګه واچو نه دا بېغیرته نه ده وروره دا ډېر ناشنا کم عقل ده سید العرب والعجم محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم چې مونږ به کاو د مازیګر هر حجرې ته بلار السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کیف تکم حال مو څنګه ده ښه هر یو بیبي ته تللی ده او سلام یې پیچولې زموږ و تاسو کورونو کې زنانه عادت ده په خاوند څنګه سره واچوم دا خو شرم ده دا حیا عرفی ده دا موجب دی جبن او بوزدلی ده دا شرعي حیا نه ده شرعي حیا دې ته ویل کېږي الله یراک مولاک حیث نهاک چې داسې ځای کې به دې الله نه ګوري چې الله منې کړی نور کارونه مه کوه موږ زنانه ورته وایي دا خو یو بهترین عادت دی اسلام د په خپل خاوند باندې سلام اچول دی راځه اول به زه کوم چې دا د فضیلت د سلام به لږ به ذکر کوم زما رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تحابوا أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم بينكم أمشوا سلام إيمان قد تاسو عرف عدد كي چكالا دي خزيو دي خوال منز كي طبيعت تينا لگي يالا مولا تلار سي تاويزو رسول الله تم راجبا نخصو هو دلوه تاسو جنة تنسي داخل دي چي ترچو مؤمنان نسي الحمد لله من مؤمنان يو ولا تؤمنوا حتى تحابوا كامل مؤمنان بل تجوريږي چې تاسو خپل منځ کې محبت وکړي
رسول الله وی یو خد تعویز یو نسخه نظر تکیما چې تاسو دا نسخه وکاروي خپل منځ کې محبت پم پیدا سي صحابتم او شو سلام خپل منځ کې یو تر بل کور کې سلام اچو په سلام سره محبت پیدا کیږي زما خپل فکر دا ده چې تا کور کې زوی در سره نفرت لري مور سره نفرت لري پلار سره ښځه خاوند سره خاوند دي ښځې سره دې دواړو ته د رسول الله نسخه پیش کا یو تر بله سلام اچوي ښه ما دې په خدای قسمي چې څومره محبت په دې باندې پیدا کیږي چې د تاویزګر په تاویز باندې پیدا نه کړي ښه نو دا د پیغمبر نسخه وه چې رسول الله وایي چې تاسو خپل منځ کې محبت وي نو تاسو به خپل منځ کې سلام اچوئ زه خپلو محصلینو او استادانو ته وایم که د پوهنتون کې تاسو محبت په ځای رامنځته کول غواړئ خپل منځ کې سلام اچوئ مونږ چې کله روان یو ځان نه ښیم خپل منځ کې سلام نشته زمونږ تاسو په دې پوهنتون کې تاسو وګورئ محصل خو وایي چې زه خو په یو سلو شروع کړي ما خو نه د دنیا کې مکلف یو نه په آخرت کې مکلف یو نه سلام خوند راکوي مولا به خپل کار کوي استاد به خپل کار کوي ښه خو دا د کامیابۍ زرعي اسباب نه دي دا ډېر ناکامۍ زریعه ده ښه او دا د رسول الله یو عظیم سنت ته خپل منځ کې سلامونه اچوي لیلې کې به وخت ښه تیریږي پوهنتون کې به هم ښه وخت تیریږي استاد به هم ښه وخت درسره تیروي استاد سم وایي چې ته خیر ده هر شی به دې زده کړي لږ دا شریعتو نه هم ځان خبر کړه ته هم سلام په دې محصل اچوه ولې رسول الله په ماشومانو سلام اچولی ده که نه یې ده اچولی تا ته به څوک پیغور درکړي چې ته په خپل محصل سلام واچوي ی تا په کومه ډیګري کې به نقصان راسي ځان ته که پوهندوی او پوهنمل وای خو د رسول الله د سنتو نه کم زوری سړی ښه په هغه کې بیا پوهندوی نه ته به سلام اچوئ ښه بیا به تا سره محصل مینه هم کوي محبت به هم کوي اوس چې محصل استاد استاد نه ګڼي خو د رسول الله په طریقې باندې دا تعلیم او استاذي نه ده کړې که نه یقین په خدای وساته چې استاد محصل سره د رسول الله په رونق باندې امام تاسو لوی معلم سید العرب والعجم محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم دا انما بعثت معلما الله پیغمبر را لېږلی خو استاذم ده ښه د معلم نسبت الله سره هم ده د رسول الله سره هم ده چې د معلم استاذ نسبت الله او رسول سره وي د الله او رسول عادات به عملي کوي غربات به بیا شاګرد کې اثر راځي نن چې ګورې محصل او استاذان خپل منځ کې داسې پوره قدر او قیمت یې نه کوي سره خپل منځ کې وجه دا ده چې دا خلق د رسول الله په روحیه نه دي سنبال تاسو زما دا خبره چې د رسول الله په روحیه سنبال سو په مسلمانۍ سنبال سو ثقافت کیفیت صورت سیرت دا مو د رسول الله سي بیا ته خپله معاشره وګوره چې څومره کامیابي راځي او تاسو ته به زه یو بله خبره وکړم دا علم که هر قسم علم وي دا د روح غذا ده روح دا روحاني غذا کې کمال چې راځي دا په شکل او په صورت نه راځي ان الله لا ينظر الى صوركم بل ينظر الى قلوبكم واعمالكم والله محصل به ډېر تکړه راځي چې څوک د رسول الله په سنتو باندې سنبال وي د رسول الله صورت او سیرت پکې وي ښه وی ګوري د معاشره کې او په دې محنتونو باندې کار نه کیږي وروره دا محنت د جسد کار ده او علم دا د روحانیت کار ده روح دې پخپله بیمار ده بیمار هغه راځي کېدی نشي له کټه ته بیا علم حاصل علم په دې سره نه حاصلېږي مولانا امام شافعی رحمه الله یو عالم وترازی و ما ته خو د حافظه مې ډېره خرابه ده ښه وایي شکوت الی وقیع من سوء حفظه وقیع رحمه الله ترا دی وایي ما حافظه خو ډېر کار نه کوي په اوسانی به ترک المعاصی و ګناه م کوم خیر په غرض نظر ما ته خپل سلام پاتې ده سلام کې ده دی بل خبر وکم رسول الله وایي البادی بالسلام بری او من الکبر چې کوم سړی اول سلام اچي دا د کبر نه بری ده تاسو خپل ځانونه وګورئ چې تاسو سلامونه اچوئ که نه زه سلام اچوم څوک یې اخلي نه رانه ښه البادی بسلام بری استاذانو کې هم خامي ده په محصلینو کې هم بلکې په ټوله دا جامعه کې دا خامي سته سلام عادت مو نشته ده ښه محصل غریب چې کله په سړک کې ولاړې ته سلام ورا چې اوري نه استاد عادت نه ده جوړ کړی د دې سلام په کار د ټولو استاذانو محصلینو ته مې جدا درخواست دا ده کله باندې معاشره کې اصلاح او اطمینان سکون راځي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په آداب او په خصال او په دې باندې دا معاشره آباد سی ښه نو یو د خصال او حمیدونه ښه خویونو عادتونو نه دا ده چې سلام باچو انشاءالله
او البادی بسلام بری او من الكبر رسول الله وی یو ببل خبر وکم په ایمان وی محاصرین ته وی مستزان ته وی چې کوم سړی وزیر سره تعلق لري هغه تاسو په معاشره کې ډیر قرب نه لري وی دا څوک دخه وا دا وزیر سره تعلق لري دا وزیر مخلوق ده که خالق ده مخلوق ده او یو عادت چې رسول الله سره چې عادت ده رسول الله څوک کی اماده په خدای قسم یې خالق سره قبر قر پیدا کیږي زما رسول الله وی ان اول الناس بالله من بدا بالسلام خدای ته به د قیامت په ورځ هغه محاصر استاد قریبی چې ابتداء سلام اچي ښه خدای ته به قریبی وزیر ته نه رئیس الوزراء تم نه رئیس تم نه رب ذوالجلال خالق القوا والقدر رب العالمین سره به قربي کوم سړی چې سلام ابتداء نه اچي رئیسابان تم وای ما محاصرین تم وای که الله سره قرب ذریعه اخلی اخلی کنه سلام اچوي ښه سلام دې مونږ په پوهنتون کې د هرې نگاره خاموش ده څوک ډېر عادت مو نشته د سلام نه ده رایج نه ده یاره یوه خبره به وکړم دا د حضرت علي عادت مبارکه ده او چې کله به ابوبکر صدیق کوت کنه نو بیا به سلام ابتداء حضرت علي اچو په حضرت ابوبکر صدیق ځکه دا مشر و او قانون هم داسې ده چې کشر به په مشر سلام اچي ښه یو ورځ داسې پیښه شوه سیدنا ابوبکر صدیق را روان ده او علي له دې خوا ور روان ده حضرت علي سلام وانه چا او تر دې پورې چې ابوبکر صدیق مجبور شو سلام پرې واچو مشر په کشر واچو خو ګیله من سو مونږ تاسو چې ګیله من سو خپل منځ کې همغه ته یې سره خلاصو ښه مشر ته یې نه وړو ګیله بس مونږ هلته که جنګ هم وکړه که هر څه نشي یو سره خلاصو یا ته د صحابه او د سعادت نو مشر مشر غانو بهر ته خبره نه وستله خپل مشر ته به ورغله ښه ابوبکر صدیق چې کله سلام په سیدنا علی رضی الله تعالی عنہ باندې واچو فورا رسول الله تعالی یا رسول الله ترزوی خدای مې سلام را باندې اچو نن ما سلام ور باندې واچو زور باندې راتلم مشرم زو سلام را باندې وانه چې ولید علی ما نه خفق بنی انا علی رو غوړی رسول الله وی حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ تو چې سیدنا ابوبکر صدیق یو لوی سړی ده ګور ابوبکر صدیق ورسره د پیغمبرانو نه په تمام کائناتو کې په تمام انسانیت کې پیغمبر نه ورسره د پیغمبرانو نه ورسره حضرت ابوبکر صدیق درجه اوچته ده دا یو لوی سړی حضرت علی ته رسول الله وی علیک السلام دی ولی ور باندې ونه چاو ابتداء وی رسول الله دا یو خبر مجبور کړه همیشه مې په دې سلام اچو نن وانه چاو بیګم یو خوب لیده یو عظیم جنت رب العالمین داخل کرم یو عظیم بنگلب کې و چې نمونه په ټول جنت کې نه و دی بنگلې ته خوا ته ورغله لما دې آلې دې دې بنگلې او دې دې لوی بنگلې چوکیدارانو حورو غیرمانانو هم پوښتنه وکړه چې دا چا دې پاره الله تیار کړې ده ښه وی راته ویل چې دا هغه سړی دې پاره ده چې دنیا کې ابتداء سلام اچي وی ما ویل چې یا رسول الله خیر ده همیشه زه سلام پیاچوم نن دې ابتداء سلام په ما باندې واچي چې الله دا بنگله دته ورکی ښه سیدنا علی ته رسول ابوبکر صدیق ته وی تا متعلق عجیبه ګمان نه ده نو ابتداء سلام به اچو که به نه اچو البادی بسلام بری او من الکبر ابتداء سلام به اچو سلام مونږ تاسو ملاقات کو سلام به اچو دویم نمبر خبره دا ده چې دغه سلام سنت ته اچولې او بیرته جواب ورکول هم دا فرض ده واجب پرې دی فرض ده عملي همداسې راځي کنه اوس مې نه ده کتلي یو کتاب ما سره کتابونه نشته ده فلحاله مخکې مې کتلې وه اوس مې نه ده کتلي چې دا مسله کې رانسم چې ولې دا فرض جواب فرض ولې ده او دا اچولې سنت ولې دي دا واجب پرې دی وخلکو واجب عملي فرض دي کنه کتا ته زه سلام واچوم جواب رانه کې ته ګناګار یې او که زه سلام در باندې وانه چوم زه ملامت یم فرق ډیر نه ده ډیر غټ فرق ده دا د واجب او د سنتو منځ کې فرق نه وکړه چې اول ما یو درې حدیث راځي اول ما خلق الله القلم حدیث کې راځي چې خدای اول قلم پیدا کړی زه اول ما خلق الله على قلم راځي روح هم راځي هغه د حدیثو بحث ده خو دلته وای چې کله قلم الله پیدا کړ فقال له اجل اكتب ولک وما اكتب چی ولک وولك لا اله الا الله محمد رسول الله دولك
چې کله دا کلمه ولیکله قلم قلم کې الله داسې قوت پیدا کړ. ګوره قلم باندې الله قسم کړی، انشاءالله په قلم یو وخت کې بحث کوو. والقلم وما یسترون، دا د الله نام سره د محمد رسول الله نام وکنه و په دغه قلم سلام واچو، سلام د مخلوق طرف نه سوخه هیڅوک هم نه و سوا د رب العالمین نه. جواب چا کړی ده؟ الله وکړه. جواب چا کړی ده؟ الله کړی ده. نو ځکه سنت اچول سنت دي ها، او جواب واجب او فرض ده. خدا مې اوس نه ده کتلی، مخکې نه مې کتلی چیرته. بهر حال دا سنت ده او واجب ده، اچول هم سنت کفایی دي او جواب ورکول هم واجب کفایی دي. لږ تفصیل کې کوم، لساته محصلین روان دي، یو کس کې سلام واچو دا لساته محصلین ټول خلاصو دي ذمواري نه. شل پنځه کسان هلته ناست دي، لس کسان روان دي، یو سلام واچو پنځه کسانو کې یو جواب وکړه، دا پنځه خلاص دي. دې ته ګوره سنت کفایی هم وایي، واجب کفایی سو. انشاءالله تاسو هم پوه شئ. خو که د لسو کسانو سلام واچو لس ګناهګار یو ملامت دي، او که دا پنځه ویشت کې یو جواب ورنه که دا پنځه ویشت ګناهګار دي. انشاءالله پرې پوه شئ. سنت یو، خو که سلام هر یو واچو دا بهتر ده، او که هر جواب ورکړه دا بهتر ده. ښه، امام تاسو عرف عادت کې چې یو سلام واچي یا دوه کسان سلام واچي، درې څلور پنځه کسان بیا راواپس کړي، زه ډېر پرې خوشحالېږم چې راواپس کړي، دا ښه دعا ده، الله به یې قبول کړي. نو سلام اچول دا سنت کفایی او جواب ورکول واجب کفایی. خو که سلام داسې واچو، السلام علیک یا فلان ابن فلان، فلانی تخصیص مې وکړه، اوس واجب نه دي، دا واجب عیني سوخه. اوس به دقه سره جواب کړي چې دا چا نام اخیستی ده. تاسو زما په خبره پوه شئ، هغه سړی به جواب کړي ها چې د چا نام اخیستی، دا به جواب کړي، دا واجب عیني وګرځېده، دا به جواب راته کوي. ښه، محصلینو اول دا سلام چې اچو دا خو خلاصه سوله. سلام به څرنګه اچو؟ ګورئ، فقط السلام علیکم که وویلم سلام ده، خو ښه سلام نه ده. که ورحمت الله دي ویلې هم ښه سلام ده، خو نه سلام ده، خو ښه سلام نه ده. که برکاتو دي ویلې نو بیا سلام هم ده، خو کم ده. ښه، دغه ته پښتو وایي نو خو ماته راځي نه پښتو. قرآن پاک په دې ګوا ده، اذا حییتم بتحیة فحیوا بأحسن منها. الله وایي چې تاسو کله چا ته سلام اچوئ نو ښه سلام اچوئ. ښه سلام دغه ده، ښه چې دا ما ویلې. څنګه تاسو ټول وایي ها، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. دینه اخوا ټکي ورزیاتوي سنه. عبد الله ابن عباس وایي انتهى السلام بالبرکه، سلام په برکت باندې انتها ته ورسېده. ښه، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته پورې اخوا سلام ضرورت نشته. یو سړی راغی، رسول الله صلی الله علیه وسلم راغی، بس همدغه حدیث خلاصوم، نور بیا بیان کوم، شاید چې دوه ورځې ونیسم. یو سړی راغی، السلام علیکم، رسول الله وی عشرون. بل راغی، السلام علیکم ورحمت الله وی عشرون. بل راغی، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته وی سلاسون. یو چې السلام علیکم ویلی وی لس نیکۍ دي، بل ویلی برک رحمته ټکی مور سره ځم کوی شل نیکۍ سولې. چې چا برکات وټکه دې ته دېرش نیکۍ الله ورکړي. سلام یو بهترینه دعا ده. آدم علیه الصلاة والسلام چې کله هم الله تبارک و تعالی پیدا کنه، انشاءالله زه چې به د سلام متعلق سبا هم انشاءالله سبا خو نه ده بل سبا هم بحث کوو. ښه، نو اصل کې آدم علیه السلام چې کله الله پیدا کړ، بس همدغه یو حدیث وایم، سلام چې آدم علیه السلام زه سبب وویلو، خلاص شو انشاءالله سبب. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. یا الله په دې ناس ملګرو باندې هزار بار رحمتونه عافیتونه نازل کړي. الله دې مجلس ټول مقاصد شریعه مو سره فروغ وګرځي، باقي عمر ته مو ټول نه دیني خدمت واخلي. یا الله په کوم قول فین کې ستا رضا وي، خدای مو ټولو ته توفیق مزید نصیب کړي. انا ټول حرکات سکنات اقوال افعال خدای ستا د رضا لپاره وګرځي. یا الله په کوم قول فین کې ستا رضا وي، خدای مو ټولو ته توفیق مزید نصیب کړي. دې مسلمانانو فرضي نفلي عبادات په دربار الهي کې قبول منظور وګرځي. د دې مجلس ټول مقاصد شریعه مو سره فروغ وګرځي. د چا مشکلات په حضر کې سفر کې مشکلې د دنیا او د آخرت مو سره حل فصل وګرځي. یو محسن مور مرده الله تعالی ته مغفور او مرحوم وګرځي. درجات اعلی په جنت الفردوس کې نصیب کی، ورسو ته خدای صبر جمیل نعمت بدل نصیب کی، باقي غمونو دردونو مو سره امن نصیب کی.
څومره بیماران دي زخمیان دي اسپیټالونو کې کورونو کې الله دې نیک عمل لپاره ټول ته شفا کامل عاجله مستمره دائم ورته نصیب کې څومره پریشان مسلمانان دي الله خوشالي پیراولي د چا اختلافات خدای په اورپت باندې بدل کړي د چا دښمنګان خدای په دوستۍ بدل کړي الله دې مجلس ټول صغیر کبیر ګناهونه معاف کړي الله مونږ ټول کې خدای په الفت اتحاد اتفاق نصیب کړي خدای دې پټمونه مونږ ټول ته امن امان نصیب کړي وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين.